أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. صدق الله العظيم. سورة القمر مكية وهي 55 آية و3 رکوعات. ویشتم سپارہ کے دا سورة القمر مکی سورت تے مکہ مکرمہ کی نازل شوی دی. 55 آیات دی او 3 رکوگانی دی. مخ کے سورت کے آزفت الآزفہ دے آیات بانے سورت نجم ختم شو کہ پدے کے دا قیامت دا نزدے کے دو ذکر دے. آزفت الآزفہ قیامت نزدے را دے. او دا سورت القمر پشورو کم دق مضمون دے چے اقتربت الساعت قیامت نزدے شو. او دا قیامت دا نزدے کے دو دا پارا یو دلیل معجزہ دا شق القمر اللہ پاک ذکر کرے دا. دا قیامت پا علاموں کی یو لوی علامہ پخپل دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تا تشریف روڑل دام دا قیامت علامہ دا. حدیث مبارک کے راغلی دی زو او قیامت دا سیو لکا دا لاس دو گوتے یو مسواکا گوتا و بلا منظمے گوتا کہ دا دوارا گوتے سنگ جوختی دی دقا سے زو قیامت ام جوختیو. دا قیامت یو علامہ شق القمر دا. شق سری کېدل او قمر سپومے دا سپومے پمن سری شلا دو ٹکڑے شلا. دا قیامت یو علامہ دا کہ دا قیامت پر از باندے دا ٹول ستوری سپومے نور دا با ٹکڑی ٹکڑی شی. نو سوک دا عقل نلرے نگنی کہ دا نور سپومے ستوری دا با سنگا ٹکڑی ٹکڑی کی گی. دنیا کے اللہ دا قیامت نمک کے اخول کہ دا غرص پومے دو ٹکڑے شوا. دا مکہ مکرمے کافرانو دا پیغمبر علیہ السلام نا دا نبوت و دا رسالت دا پار یو نشانی او معجزہ اغسطلا. او اللہ پاک دا پیغمبر علیہ السلام دا حقانیت دا ثبوت دا پارا دغا نشانی اخکارا کرلا. وانشق القمر سپومین نیم شلا. گن صحابہ کرام دا دے شاہدان دی چی دا دوی پا مخ کے سپومین دو ٹکڑی شوی دا.
دا دے واقعی خلاصہ دادا کہ پیغمبر علیہ السلام پا مکہ مکرمہ کے دا منا پا مقام باندے تشریف فرماؤ. دا مکہ مکرمہ مشرکان پیغمبر علیہ السلام نا دا وقت کے دا نبوت یو نشانی غواری او دق وقت دا سورلسم اسپومے زلیدہ اخکاریدہ دا میاشت سورلسم ہوا. نو دغه وقت کے اللہ پاک دا اسپومے دو ٹکڑے کرلا، یو ٹکڑا مشرق تلاڑلا بل مغرب تلاڑلا، پمنس کے غرق کارا شو. یو دا غرن یو خوا شوا، نیم اسپومے دا غرن یو خوا، نیم دا غرن بل خوا، یو مشرق و بل مغرب تلاڑلا. دغه وقت کے چکم خلق حاضر دی، پیغمبر علیہ السلام دویتا او فرمائل او گورے او تاسو گواہان شے. نو طول خلقو بالکل صفا او واضحا دا معجزہ اولی دلا او سپو میں بیا یو دوارا ٹکڑی یو بلترانی دے شلی یواتی بیا جوڑا شلا. نو چی چالی دل اکرل اغوی دا دے معجزے نکو انکار نشو کولے. و مشرکان ہوئیلو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پٹول دنیا جادو نشی کولے. زمن سترگو تا خسپو میں نیم نیم اخکارا شلا پمن کوئی جادو کو و پٹول دنیا جادو نشی کولے. نو گیر چا پیر دا نور ملکنو نا چی مسافر راشی اغوی نم تپوسو کے نو که اغوی وی چی دا سپو میں نیم شوی دا نو بیا خوٹی گرا او کنا بل چا شہادت اونک نو دا زمن پسترگو جادو کرے دی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ بیا دا گیر چا پیر علاقونا مسافر راتلل او دا غوینا چی با تپوس کے دن آغیبے چی او منگلی دلی دا چی سپومین نیمہ شوی وا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ان اہل مکہ سألو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یریہم آیتا. مکی والو پیغمبر علیہ السلام نے سوالو کو چی دویتا یو نشانی اخی فاراہم القمر شقین. پیغمبر علیہ السلام دویتا اخول اسپو میں دو ٹکڑے حتی رأو حراء بینہما تردی چی جبل حراء دا دے اسپو میں دا دے دو ٹکڑوں پا منز کیو. نیم اسپو میں دا حیران یو طرف تا اور نیم اسپو میں دا حیران بل طرف تا شلا. جبل حرا کم غر چی پاگی غار حرا دے اقا غر منز کیو نیم اسپو میں یو خوا نیم بل خواوا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی انشق القمر على عهد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شقین. میں دو ٹکڑے شد پیغمبر علیہ السلام پا وقت کے حتی نظرو الیہ تردے چی دے طول خلق ورطا اکتل فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشہدو. پیغمبر علیہ السلام خلق توے گواشے. نور صحابہ کرام وی کننا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمنا منگ دا پیغمبر علیہ السلام سر پہ منا کیو فانشق القمر سپو میں دو ٹکڑے شلا فاخذت فرقت خلف الجبل یو ٹکڑا دا غر پشا شلا یو ٹکڑا دیکھوا ولاروا او بلا ٹکڑا دا سپو میں اگر لارا دا غر پشا ادری دلا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشہدو اشہدو. پیغمبر علیہ السلام خلق تو فرمائل گواش ہے گواش ہے. اور بل روایت کی دی کہ مکہ مکرمہ کے سپو میں نیمہ شلا دو ٹکڑے شلے. نو کفار مکہ قریش ویل وی هذا سحر دا خو جادو دے سحرکم به ابن ابی کبشا.
پیغمبر علیہ السلام تبدوی ابن ابی کبشوی وی پیغمبر علیہ السلام پتا سبانے سحر کو انظر الصفار مسافر تو گورے فَإِن كَانُوا رَأَوْا مَا رَأَيْتُمْ کچر دے مسافر لیدلی اغا چرا تاسو لیدل فقد صدقا پیغمبر علیہ السلام رشتیا ویلی وَإِن كَانُوا لَمْ يَرَوْا مِثْلَ مَا رَأَيْتُمْ او کسنگا تاسو لیدلی دا چرے نور مسافر نیلی دلے فَهُوَ سِحْرٌ سَحَرَكُمْ بِهِ دا یو جادری چے پتا سوک نبیادا مسافرون تپو سکلے شو دا ہر طرف نہ مسافر راتلل اغیب رأینا منگم سپو میں دقا شلی دلے چلی مشویلا دے کہ سوال دار چی دا سپو میں نی مشولا نو دا خو یو عظیم الشان واقعا پکار دا چی دا دنیا پا تاریخونو کے دا دے ذکر راغلے وی پا تاریخ کی نشتا دا سنگا موجودہ را چی دا دنیا تاریخ تینا خالی دے لگ فکرو کدا واقعا پا مکہ مکرمہ کی دا شپے پا وقت کی راغلے دا او پا دغی وقت کی پا نور ملکونو کی روزوا اس دلتا کی شپا دا پا نور ملکونو دا چی دی وقت کی علتا کی روز دا نو پا مکہ کی دغل تشپوا و نور ملکونو کی بر روزوا نو چی روزوا نو علتا رس پو میدہ نیمیدل و نیمیدل سوال نہ پیدا کی نخ کارا کی او بعض ملکونو کے با نیمش پوا نو نیمش پا کے خلق ادوی خیالی نیز پو میتا چی سنگرا داگا وقت خو مکہ کے ماسخوتن دے خلق ویخ دیوینی ہے خسا ملکونو کے با نیمش پوا علتا خلق ادو او بلدا کسو کاروبارم کئی ویخ وی ورسو کو اسمان تا نگوری او چس پومی دا سورلا سمیرا پس مکا رنا را نو نیما یو خوالارا نیما بل خوالارا نو پا رنا کی خوصا اثر ندر آگلے تو شاید چچانی کتلے او بل دا واقع خود لک سات تا تولش پا خوص پومی نیما نوا لک سات لنیما شو بیا پیوند ورا یوزے شکلا او بل جواب دارے چی دے موجودہ وقت کے خمخ کے اخبارونو کی راشی چس پومے بتندر نیسی انوار بتندر نیسی اخبارونو کی راشی خبرونو کی رالل ریڈیو ٹی وی وغیرہ ہوئے سرد دیم ٹول خلق خبر نیچے اس پومے تندر نیولی دو کنن نیولی چی تیرے شنو سوالا خلق ہوئی وی بیگاس پومے تندر نیولی وا خنورو تی منتے نو خبرم نیو نو دا دے دومرا اطلاعات و باوجود خلق سپو میں تو نگوری نو دا دے خو مخکن اطلاع نوا او دا سوال خطا دے کہ دا دنیا پا تاریخونو کے دا دے ذکر نشتا ولی نشتا دا ہندوستان دا ٹولو نزور تاریخ دا ہندوستان دا ٹولو نزور تاریخ او مستند تاریخ تی ناغے توی تاریخ فرشتہ محمد قاسم فرشتہ داغے لکوال لے نو پتک تاریخ کے دا شق القمر معجزہ راغلے دا ذکر شتا پا ہندوستان کے مہاراجہ مالیبار اگر پخپل سترگو دا معجزہ لی دلے دا جس پو میں نیمش و نیم یو خوالارا نیم بل خوالارا لا موجودہ پا مکہ کی اخکارا کی گی اس پو میں پا ہندوستان کے مہاراجہ مالیبار پا خپل استرگو اولی دا کہ نیم اس پو میں یو خوالارا نیم بل خوال آغا پا خپل روزنامچہ کی اولی کل او بیا کوشش کو چی دا اس پو میں ولی نیم شویلا بیا وطا چاوی چی پا مکہ مکرمہ کی یو صاحب دی اغا دا پیغمبرے اعلان کرے دے او دا اغا معجزہ دا چس پو میں نیم شویلا او پا دی معجزہ پس بیا اغا لٹون کرے دے او تلے دے او مکہ مکرمہ کی پیغمبر علیہ السلام سر اوزے شو مسلمان شو
نو پا تاریخ کی دا خبر اشتا جس پومے نیمه شوی دا سوال خطا شو. اقتربت الساعة وانشق القمر، قیامت قریب شو. اقتربت الساعة قیامت نزدے شو. وانشق القمر اور پومے دو ٹکڑے شوا. شق اچھو دلا نمشوا. وَإِن يَرَوْا آيَةً او کچری اوین دوی یو نشانی دا قدرت دا اللہ یعرضون دوی تنا اعراض کی مختنا علی ویقولو سحر مستمر وائی کافران سحر چدا خو یو جادو دے مستمر دا پخوان را روان دے. مستمر ہمیشہ نرا روان دے. خو پا عربے کے دا لفظ دا مرہ او دا استمرہ پا معنی دا تیرے دو دے او دا ختم دو دے. یو سحر دے تیر بشی ایر بشی. اور دیر مدہ دا چلی گی نا. سحر مستمر دا یو سحر دی کہ بس تیر بشی اور ڈیرا مدبہ نہ چلے گی ختم بشی. اور یو معنی دا مستمر قوی اور سخت. دا ڈیر غٹ جادو دی یو معنی دا شلا. مکے والاو کہ پخپل استرگو اولی دا چسپو میں نیم شلا دا تکذیب کولی نشو چی دا خود دروغ دی دا نیم ندا. وہ سخت جادو دے پا دے اخپل ذللا تسلی ورکی. وَيَقُولُ سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ وائی کافران دا مکے سحر دا جادو دے مستمر دیر سخت دے دیر غٹ جادو دے. یا یو جادو دے چی تیر بشی نو ایر بشی. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ دی نسبت دا دروغو کو. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ اور دی تابداری کرے دا دخپل خواہشاتو. وَكُلُّ عَمْرٍ مستقر وَكُلُّ عَمْرٍ او ہر یو کار مستقر پخپل وقت باندے مقرر رے. مستقر استقرار برقرارے. دا ہر یوشی دا پارا وقت مقرر دے. حکم و فیصلہ ہم مقرر دا. اور ہر یو کار بخپل انتہا تا ارسی گنو صفا بشی. پیو جعل سازے باندے پیو دوکا باندے کہ پردہ پرتوی نو دا پردہ بمتی نپورت شی. نو حق با حق ثابت شی باطل با باطل ثابت شی. وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّنَ الْأَنبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. وَلَقَدْ جَاءَهُم پتحقیق سر راغلی دی دویتا من الْأَنبَاءِ دا احالاتنا دا احوالنا ما اغا فِيهِ مُزْدَجَرٌ کہ پاغے کے رٹنا دا. پا قرآن کے دا پخوانو قومن حالات دا تباشو قومن واقعات معلوم دی. نو دا اریو قوم پا حالاتو بانے چا سوچ فکر کے نو پدے کہ دا اللہ دا طرف نے یو رٹنا دا کہ سمشا کنی دا دے پخوانو قومن پشانتے بنیستو نابود شی. حکمت بالغت فما تغنی النظر. حکمت بالغت پورا دا عقل خبر دا و دا حکمت خبر دا. فما تغنی النظر پکار را نغی دا دوی یرول اگا اسباب دا یرول واقعات پا اغیبان دوی تا فیدو نرسید لا. فتول عنهم پس مخوار و دا دوینا
دا قرآن خبرے حکمت بالغت، دا حکمت خبری جو انتہا ترسید لی نہ کسو کو توجہ کی ضرورت بے پروزی. فما تغنی النظر پکار را نغی دا دوی یرول، دا کم چے سوچ فکر نکی دا یرول دا دوی پکار را نغلل. زنون اکلک لکلکانی دی. فتول عنہم نو دا دوی نمخواروا دی پسے کے گما چے بیا بیا وطوے لکہ دوی منن کی ندی. یوم یدعو الداعی الى شیئن نکر، یوم یدعو الداعی پکمرچ دعوت ورکی بلن ورکی دائن یو بلن کی الى شیئن نکر یو ناشنا سستا. میدان حشر کی با آواز کی گی چی حساب کتاب تراش ہے دے کافر تے یو ناشنا خبر چی حساب کتاب بوز کی گی. خش عن ابصارهم کتبی نظرون ددوینا ددوی نظرون با دا دیر حیبت دلاسا او دا دیر شرم او دا ذلت دلاسا وی نظرون کتبی. یخرجون من الاجداث کانهم جراد منتشر، یخرجون من الاجداث دوی براؤزی دا قبروننا، یخرجون راؤزی بدوی من الاجداث دا قبروننا کانهم جراد منتشر لکچ دا خوارا مولخانی الو زیرال جی خوارا. محتعین الى الداعی منڈے وہن کی بئی بلن کی طرف تا چدا کم طرف نہ دے اسرافیل علیہ السلام آواز راشی اگر طرف تو پمنڈ منڈ روان بھی. یقول الکافرون هذا یوم عسر، وائی کافران پدغ روز بانے هذا یوم دا اگر روز دا عسر چلیر سخت دا خونن دیر مشکلہ دا حیبت او دا یر روز دا روز بسنگ تیری گی. قیامت راغ و پسر راغ اس پس کی گی. اچھا پا دنیا کے بے راولا عذاب قیامت راولا قیامت راغ نوز بو سکی گی. کذبت قبلهم قوم نوح فکذبوا عبدنا، کذبت قبلهم نسبت دا دروغ کرو دا دے کافر نمک کے قوم نوح دا نوح علیہ السلام قوم فکذبوا عبدنا دوی دروغ جن اوی زمن بند نوح علیہ السلام تا. وقالوا مجنون دوی ویل چی دا خو لیوانے دے وی دا نوح علیہ السلام لیوانے دے. وازدجر او دل دمکن ورکلے شویوا رٹلے شویو دمکن ورکلے شویوا وی دا من دا خدایانو بد موایا دا یو اللہ نم ماخلکنی پکانو کے بدے سنگسار کو. نوح علیہ السلام بے راولونو پا مریب ولا غلی شو نا با بے ہوش شو پکانو بے ویشت سنگسار بے کو نا با بے ہوش ہو دی بے راشے دا بودام سنبال کے اگر بے بوداوی اور رشتہ دارو تا بے ورک ناچے بہوش کے راغ بیا برا پاسے دا وی اللہ زمان قوم پوئی گی نا تو ورطا ہدایتو کے نہیں پوئی گی ماں نے پی جگی. وآخر نیم سوا کال ازلو والا پوخ کو چرا اللہ نے تپوس کے الہ العالمین وی دی کہ بنور سوک مسلمانان چی وی نا دا خو یوم نے مسلمانی گی بس دا کما کیا کسان پکی دقلی نور نے مسلمانی گی. نو بس چے پوشو چے نور نے مسلمانی گی دو کہ دقا حرام زدگان با پکی پیدا کی گی خراب خلق پیدا کی گی. تو اللہ تے سوالو کو فدعا ربه انی مغلوب فانتصر، فدعا ربه نخبل ربی را ابل انی مغلوب اے رب زخم مغلوب یما ز عاجز یما فانتصر نظما بدلت نواخلا. ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر، ففتحنا نو من کلو کرلے ابواب السماء دروازے دا اسمان.
بما ان پا ابو سر منہمر چی دیر پتے زیبان راتوی دے دا اسمان دروازے کھلو شولی اور بے انتہا ابتنا راتوی شولی یو خواہ دا اسمان ابوی وفجرنا الارض عیونا اور منگا جاری کرلے دزمکن چینے دزمکن چینے را کلو شولی فالتقى الماء پس یوزے شولی ابد اسمان او دزمکن على امر فیو کاربان قد قدر چاگا مقرر شویو چدن قوم ہلاکتو ففتحنا ابواب السماء پس منگا دروازے دا اسمان کھلو اکللے بما ان فوبو سر منہمر چی پس دیر غٹ مقدار کے پتے دے راتوی دن کیوی وفجرنا الارض عیونا من پس مکہ کی چینیم جاری کرلے راتوی شلے دا چینی اوبو فالتقى الماء پس یوزے شلے اوبد اسمان او دزمکی علا امر قد قدر پیو کار بانی یوزے شلی قد قدر چاگا کار فیصل کرے شوی و حکم شوی وحملناه على ذات الواح ودسر نوح علیہ السلام تا دا توفان نمخ کے اللہ حکم کو وصنع الفلکا باعیننا زمن پا نگرانے کی کشتے جوڑوا نو دا کشتے تختیوے او نوح علیہ السلام اگر کٹ کرے او بیا پی میخون ٹکوال یو بل سرے یو ذکر دی بیا داغی کشتے کے حکم وشو چا پخپلم کینا او مرگریم پکی کینا او حیواناتم پکی کینا وحملناه على ذات الواح ودسر منگا سور کا نوح علیہ السلام لرا سرد مرگرو على ذات الواح ودسر پاگی کشتے چاگا دا تختو خاول دا ودسرو دا میخونو تجریب اعیننا زمن پا نگرانے کی جاری ودغ کشتے جزاء لمن کان کفر دا جزا و سزا دا اغا چا و چا چی کفر کرو دا نوح علیہ السلام بے قدری کرو دا اللہ دا کل خبرو بے قدری کرو نو دا بے قدری سزا وا جزاء لمن کان کفر بدلا ولمن دا اغا چا دا طرفنا کفر چی دا غنا شکری شوا وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا پتحقیق سر من پری خود لدا کشتے آیتاً یو نشانی فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ آیشتر سوک سوچ فکر کون کے یاداش کون کے فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرْ فَسَّرَنْگِ وَعَذَاب زما وَنُذُرْ او زمایر او رول وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فتاقیق سر آسان کرنے من قرآن للذکر یاد ولد پارا فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ نو پس آئشتر سوک سوچ کون کے یاد ان کے سوچ کون کے سوچتا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ ذکر مانا یاد اول او ذکر مانا دیو کلام نا نصیحت و عبرت حاصل اول دا دو معنی یسرنا القرآن للذکر قرآن من آسان کرے ریاضول دا پارا او دا نصیحت قبلول دا پارا نو قرآن پاک دا یادول دا پارا اللہ آسان کرے دی او دا آسان اول دا بل کتاب دا پارا اللہ ندی کرے تورات انجیل زبور دا غیر حافظان نشتا او دا قرآن حافظان نشتا تو دا قرآن خدای آسان کرے دی یادول دا پارا نور کتابوں نے یادول آسان کری دی قرآن ما شمال الکان جنکے اور طول قرآن و تیانی طول قرآن
دا وتا اللہ آسان کرے دے. دا کم خلق چے تقوا کئی نو دوی تا اللہ قرآن آسان کرے دے. زنانوں کے بزرگان اشتا قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ دا یو ډیر لوی بزرگ دی. دے معشوم و دا مور پا غیگ کیو او بیا دا خبرو ازدکول چے شورو کرلو نو خبر ازدکرلی نو داغین پس مور استاز لبوتو او تے دتا قرآن و خیا نو استاز و تڑومبے سپارہ شورو کرلا نو دیو تیز ما مور دا قرآن حفظه نو هغې به هر وخت قرآن وی نو لس سپارې ما یادی کړي دي یو لسمه راته شروع کا مور به هر وخت قرآن وی نو د مور په وینا د لس یادی کړي وی یو لسمه راته شروع کا لس مې یادي پر په ماشوموالي کې هیله استاد لی روان کنو یادی وی نو دا خدای پاک فضل دے دا قرآن آسان کرے دے او دا دے امت خصوصیت تے گورا دا عربی زمن مورنے جب ندا من پختانہ پختو وایو دا پختو یو کتاب چالور کتا دا یاد کا زور دیر فرق با پکنر آوالی یو ورکوٹی کتاب دا یو قیدی عمر دیوی دا پختو کتاب بسو پیاد یاد نکی دا اردو جبے والا تا یو اردو والا کتاب ورکو دا قضایات کا یاد بینے کی دا زمان خپلی جبی دی پختو اردو نا خپل جبا عربی خپل جبا ندا او یو معشوم کہ پمانیم نپویگی دا اول نترخیر طول قرآن یاد کی او کہ او دیر لوی عالم دا قرآن آیات چاہتوئی پمانزکی یا پا تقریر کی یا اسے وئی او خطائی تراشنو یو معشوم والا آواز کہ بابا جی دا آیات دا سے معشوم ہم فتح ورکے نو قرآن اللہ آسان کرے دے یاداشت دا پارا دا زیر زبر فرق پکی نرازی او دویم معنی دا کہ دا دے قرآن مضمون دا عبرت و دا نصیحت دا پارا اللہ آسان کرے دے لوی خلق وارا خلق اخیار خلق ناپویا خلق طول دا دے قرآن نا فیدہ اخلی امی ناپویا اغم دا دے قرآن نا فیدہ اخلی یسرنا القرآن للذکر دا من آسان کرے دی خل نصیحت دا پارا یا یادول دا پارا عالم و جاہل طول یو شانت فیدہ اخلی گورے دے مطلب نہ دے کہ دے قرآن نہ مسئلے ریستل دام آسان کار دے یسرنا القرآن منگ دا قرآن آسان کے دا مسئلو ریستل پر دا دا ارچا کار نہ دے دا دا مجتہدینو کار دے دا دیرو لویو عالمانو کار دے اگا عالمان چی طول عمرو نے پدے کے لگولی دی اگوی بدا دینا مسائل لو باسی او دا سے امنا دا کہ اردو پختو باندے پیگے او تم شیخ القرآن جوڑ شے دا سے آسان امنا دے دے دا پارا علمون دی عالمانو نکلی چی دے دا نور علمونم ضرورت دے اصول و قواعد دی پا اگے اصول و قواعد بچلے گی نو بیا و پا دے باندے پوئشے بیا کتی مسائل لو باسن ہم رزدیشی وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فتاقیق سر من آسان کرے قرآن دا یاد اولو دا پارا و دا نصیحت قبل اولو دا پارا فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ نو آیشتر سوک یاد اول کے و نصیحت اغشتن کے کذبت عاد فکیف کان عذابی و نظر نسبت دا دروغ کرے عادیانو دخل حکمنو تو پیغمبرانو تا فكيف كان عذابي تسرنجو زما عذاب ونذر او زما يرول إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصر
بے شک منگ را لے گلو پا عادیانو باندے ریحا صرصرا یو تیز ہوا چار شنبے پر سلیرا بلی چار شنبے پوری فی یوم نحس پیو داسر وسکی چاگد خیر نخالی و مستمر تیرا شلا اگر وزی تیری شلی تنزع الناس رئیستل بیدا خلق کأنهم اعجاز نخل منقیر لکا چدا دا قجر تنید دا جرلن وطلی کأنهم اعجاز نخل لکا چدا تنید دا قجر منقیر دا ویخ وطلی فکیف کان عذابی ونذر فسرنگو زما عذاب ونذر او یر او رول ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر فتحقیق سر من آسان کرے دے قرآن دے یادول دا پارا نصیحت قبلول دا پارا فهل من مدکر آئشتر پدے بان سوچ کون کی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر صدق اللہ العظیم. سورة القمر ویشتم سپارہ او درشتم نمبر آیات. کذبت ثمود بالنذر ثمودیان یو زورور و طاقتور قوم پالوانانو او ډیر سرکش نافرمانو. اللہ پاک دوی تا پیغمبر راولے گا وعظ و نصیحت و تدیر اکو نو دغا قوم وی پیغمبر من تراتا نو فرشتہ نا نو بل سوکنا نو بلا انسان راتا پیغمبر شو. دا اسمان فرشتہ رانا لزمنگ پشانتی او عام انسان او اغا عام انسانم دا سر چا غسر سا قوتم نشترے او سپاٹیم نشترے ڈل و جماعتم و سر نشتا نو من چه دا تابداری شروع کو دیکھ پل مشر امنو دا بزمن دیر بے وقفتیاوی دا بزمن گمراہیوی بلکہ من بلے ولیو کا من دا خبر امن دا نو دے من پدے یرائی چا پا ما ایمان روڑے که ایمان نروڑے نو دوزخ تا بلال شے. نو یہ حقیقت دارے کہ من دا تابداری کرو پا خپل پا اور کزان گرزو دا لیون توف دے دا خبری من نمانو.
ہیلہ دے رہا تھا پیغمبر شو. نا اللہ فرمائی کذبت ثمود بالنذر نسبت دا دروغ کلی سمودیانو بالنذر یر اورون کو تا پیغمبرانو تا نسبت دا دروغ و تکلی دروغ جنی ورطویلی دی. فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه فقالوا ندی سمودیانو ویل ابشرا منا واحدا آیا زمنگن یو بشر یو انسان مننا زمنگ دڑلن واحدا یو کس دے نتبعه منگ بدد تابداری کو آیا منگ بد اقبلزان پشانت دے یو انسان تابداری کو انا اذا لفی ضلال وسعر بے شک منگا اذن پدغ وقت کی لفی ضلال پا گمراہے کی بیو وسعرو پا لیون توب کی بیو منگ بلیونیو کدد خبرم امنلا. اولقی الذکر علیہ من بیننا اولقی الذکر آیا نصیحت نازل شویدی علیہ پد باندی من بیننا زمن ترمنزا لدے طول قوم پا منز کی علبیل پد باندی نصیحت نازل شو وحی پی نازل شلا. اولقی الذکر علیہ آیا نازلی کی ذکر وحی پد باندی علیہ پد باندی من بیننا زمن ترمنزا بل هو کذاب اشر بلکہ دا بند چدر کذاب دروغ جندے دا پیغمبر پداوا کی کذاب دروغ جندے اشر اولویو تکبر کو ان کی رضان را تلوئی زان را تر قوم مشر او پیغمبر جوڑی اشر متکبر دے. سیعلمون غدن زرد چے دوی بپویش غدن سبالا من الکذابو چے سوک دروغ جندے الاشر او سوک متکبر دے. دیر ضرب معلوم شی کہ لوئی کا ان کے تکبر کا ان کے سوک دے دروغ جن سوک دے کا پیغمبر تو سبا دا قیامت روز دا پوئی بشے. سیعلمون غدن زرد چے دوی بپویش سبالا من الکذاب الاشر چے سوک دے دروغ جن او سوک دے لوئی کا ان کے متکبر. انا مرسل الناقت فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. انا مرسل الناقت بے شک منگ رالی گلیو دیو اخی رالی گن کیو. انا مرسل الناقت بے شک منگ رالی گن کیو دیو اخی لهم ندی دا پارا فارتقب پست انتظار کوا واصطبر و صبر کوا. دے قوم خپل پیغمبر صالح علیہ السلام تویل ویدا مخامق غر دے دا دے غر دا دے غٹ گٹنا یو اخرا ترا پیدا کا او اغا اخا زمانگ پا مخ کے بلنگشی بچی بے اوشی نو منگ بتا امنو چیتا پیغمبری دا کانینا اخرا پیدا کا ناغا اخا صالح علیہ السلام دا اللہ نا سوالو کو او دا غٹ گٹ دا غر اگا اخوازی دا اچلقی دا شلقار اشناگانا گٹ چود اکا او دا غین بیا یو خمزی دارا غٹا اخا روتلا چی دا عام اخونا پا جسم کی دیرا غٹا وا او بیا دی قوم اولی دل چی اخا پیدا شلا دا معجزی اخا وا او بیا دا غیل ایک ساتھ پس بچے ہومو شو او پی بے دمر ورکور چی طول خار تا دا غیل پی برسیدل دا دے دا جسم دومرا غٹو چی دا خار حیوانات با دا دے دا یلی دل چی دا اوخه بے اولی دل نصاروی با اتختے دل. بیا دا خلق و ساروی دا دے اوخه دا لا سراوتی نشو نو صالح علیہ السلام تا قوم راغے و سوالیو کو او صالح علیہ السلام نمبر مقرر کو یورز با دا معجزی دا اوخه را اوزی او پا دے زنگل کے با پا صحرا کے با سرن کئی
اوبه به مسکي ګیا به خوري او د ټول قوم څاروي په کورونو کې وي بیا به دا اوښه وتړلی شي دا به صحرا ته راوځي نه او د ټول قوم څاروي هغه به صحرا ته راوځي ګیاګانې به خوري اوبه به څکي نو په دې طریقه باندې نمبر مقرر شو دې قوم ته ویلی شو چې د معجزې دا اوښه به چیړی نه دې ته به تکلیف نه رسوئ او که دې ته تکلیف ورسو نو تاسو ته به عذاب رسی بیا په دې قوم کې یو ښځه وه او ډېره خرابه وه خراب تعلقات یې د خلکو سره وو نو څه بدماشان خلک وو هغوی راغلل دې ښځې نه یې مطالبه وکړله او دې ښځې ورته ویل چې زما څاروي دي او د معجزې د اوښې د لاسه تنګ دي نو که دا اوښه مړه کړله زما څاروو ته به مخه وزګاره شي بیا چې تاسو څه مطالبه یي هغه به منظور وي په دې بدماشانو کې یو سړی و چې د هغه قدار یا قذار نوم دی هغه توره راواغېسته او د معجزې اوښه هغه یې په توره باندې وواله خپې یې ترې کټ کړلې او بچی د اوښې چې نو هغه وتښتېده د کم غر نه چې دا اوښه پیدا شوې وه په هغې غر باندې سر کېښوده چغې والې او کاڼې اوچوده او دغه بچی پکې ورننوته او پټ شو بیا په دې قوم باندې عذاب راغی یو ورځ یې رنګونه زیړ شو په سهارلی رنګونه داسې سره شو او په بله ورځ یې رنګونه تور شو او په درېیمه ورځ چې رنګونه یې تور شو نو بس د فرشتې چغه پرې راغلله او د هغې چغې سره ټول تباه و برباد شو مړه شو داسې میده شو لکه د څاروو د ساتلو ځای نه ګیر چاپېر چې شپول جوړ شوي وي او دغه شپول هغې کې غنې لختې مختې دا لګېدلې وي او باد و باران سره په تېرېدو د زمانې هغه زره زره شي او څاروي پې خپې کېږي خپو کې زرې زرې شي دقه شانتې زرې زرې شو قوم تباه شو انا مرسل الناقة فتنة لهم بشک من را لیگن کیو د یوی اوخه د معجزی اوخه فتنة لهم د دوی د آزمائش و امتحان د پارا فرتقبهم نو ته انتظار کو دوی ته واصطبر و صبر کوا ونبئهم ان الماء قسمة بينهم ونبئهم خبر ورکد قوم تا ان الماء چې بشک اوبو قسمت بینهم د دوی په منځ کې تقسیم شوي دي نمبر د اوبو مقرر شو د دې اوښې د معجزې او د نورو څاروو دپاره کل شرب محتضر هر یو نمبر د اوبو کل شرب هر یو د اوبو وارو نمبر محتضر هغې ته به حاضري کولی شي هر یو په خپل خپل نمبر به اوبو ته حاضرېږي تو نمبر جاری شو فنادو صاحبهم پس آواز ورکه دے بدماشانو صاحبهم خپل مرګري ته چې قدار دی قدار له آواز ورکه چې دا اوښه مړه کا فتعاطا فعقر فتعاطا ناغن گزارو که پدی اوښه باندې فعقر نقفه ورله کټ کړلې فكيف كان عذابي ونذر پس څرنګه زما عذاب ونذر او ير او رول انا ارسلنا عليهم صيحة واحدة بشک من راولېږ عليهم پدوی باندې صيحة یو آواز تیز واحدة یو د فرشته یو آواز په تیز شو هغې سره زړونو چودل فکانو کهشیم المحتضر فکانو پس شدا قوم دا سمودیان کهشیم المحتضر پشانته د یو شپول زره زره چې د څاروو په خپو کې زره زره شي
فکانو پس شلدی کہ حشیم المحتضر پشانت دا ذرا ذرا شپولو وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ فتحقیق سر من آسان کرے دے قرآن للذکر دے یاداشت پارا و دا نصیحت دا پارا فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ پستر سوک یاداشت کے ان کے و نصیحت قبل ان کے کذبت قوم لوت بالنظر دا لوت علیہ السلام قوم اگوی ہم دا پیغمبر تکذیب کرے دے نسبت دا دروغ ورطا کرے دے کذبت قوم لوت نسبت دا دروغ کرے دے قوم دا لوت علیہ السلام بالنظر پیغمبرانو تا یرا اورون کو پیغمبرانو تا نسبت دا دروغ یو پیغمبر تا نسبت دا سی دے لکہ تمام پیغمبرانو تا دا دروغ نسبت کول انا ارسلنا علیہم حاسبا بے شک منگ راو لے گو علیہم پدوی باندے حاسبا لکانو باران دلوت علیہ السلام قوم نافرمانی کولا جبرائیل علیہ السلام دا اللہ پا حکم دا دوی دا خار دا نور ازمکن جدا کا او اسمان تے اخی جو دمرے اچت اخی جو چی پدے خار کے سپو غپل یا چرگانو بانگون ویل دا اسمان مخلوق اغا اوری دو تو چی دمرے اچت اخی جو دا اغا رخنے نسکور کا او دے ازمک تے رویشتا نو چی ازمک تا دغا ٹوٹا دا خار را پریوتا پا دے نور ازمک را للا نو دے نور ازمک کی وردوبا شلا او اوبا رووتے پکی اسم اغزے کی اوبا ولاری دی خود اغی اوبو کے حیثی و حیوان جمدے نشی پاتے کے دے دیتا بحر میت وی بحر میت مر دریاب ڈیڈ سی انا ارسلنا علیہم حاسبا بے شک منگرا اولے گا پدوی باندے دکانو باران اللہ آل لوت مگر دا لوت علیہ السلام کورم تینا بچک نجیناہم منگا نجات ورک دا لوت علیہ السلام خاندانو مرگرتا بسحر پا وقت دا سحر کے پیشمنی پا وقت کے دیتا نجات ورک نور قوم تواک نعمتا من عندنا دا زمن نعمت او احسانو دا دویتا من عندنا زمن دا طرفنا کذالک نجزی من شکر کذالک ام دارنگے نجزی من بدل ورکو من اغا چاہتا شکر چا اغا شکریہ ادا کئی حق منی نو دا شپے پا آخر حصہ کے نور قوم نیست و نابود شو او مومنان اللہ بچ کر وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا او پتاقیق سر صالح علیہ السلام یرولیو دیلوا انذرهم دویے یرولیو بطشتنا زمن دا گرفتو دا پکڑنا فتمارو بالنظر پس دوی فریب کو شکی کو بالنظر پیغمبرانو باندے داغوی پا خبرو کے شکوک و شبہات رئیستلو جگڑے کولے فتمارو پدوی جگڑے کولے او شک شبے کولے بالنظر یرون کو پیغمبرانو تا اگوی سرے شک شبے و جگڑے کولے تکذیبے کو فتمارو شک شبے او تکذیبے کو وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَنْ ضَيْفِهِ او پتحقیق سردی مطالبہ کولا دا لوت علیہ السلام نا عن ضیفہی داغد میلمنو لوت علیہ السلام تا فرشتے دا نوجوانانو پا شکل کے راغ للے او دا نوجوانان دیر خشتا خشتا شکل کیو لوت علیہ السلام وی دا میلمان دی نیپے جندر چے فرشتے وی او قوم چیو لیدل تو بس غیرال اقبل ناجائز مطالبہ دا لوت علیہ السلام نے اکرلا ویدا میلمان من تراکا اغوات دیر منت زاری کول و قوم منت زاری نمنل نو یا پا دیوال را ووڑی دل یا دروازہ ما تکلل و کور ترالل فرشتے وی لوت علیہ السلام تیوی دا منگ فرشتیو دی منگ تا حسن نشویلے پریر چرازی نو چکلا دا دوی دا
ہنگامی جلوس پکور رانن وطن جبرائیل علیہ السلام را پاسے دا او خپل یو وزر داوی باندے راخ کر دا طول استرگی لندیش و پشاو تختے دے ویال کدا میلمان جادوگر دی تخت ہے وی میلمان جادوگر دی نو بس منڈے والے پا یو بل باندے ور پریوتل یو بلی خوگم کرل او کور تا بیا نرات خسترگی لندیش و تختے دے بیا کور کے قلاری شلا نو فرشتو قپا آرام صالح علیہ السلام لوت علیہ السلام سر خبر ہے تیرو کوئی منگ فرشتیو بے غمش دی پاتی کی گی نا وی عذاب با پی رازی وی کل با پی عذاب رازی وی سحر وقت تا گورا انتظار کا سار کی بدا ٹھول نیست و نابود شی دغا وقت کی خلوت علیہ السلام لے دیر پوخ کرو او غصہ کی راغلے وی لگ بیزر نکے چی لگ نورم تلوار پیو کے نا فرشتی ہوتی علیس الصبح بقریب ولی سوانیز دے ندے سا اس تا گورا لگ سات پس تماشاو کا لگ سات پس تماشاو کا گورا وی نو با دے سہر وقت کے بیا دی اوتل مومنان دا دے خارا اوتل ویشاتا با گورے نا او دا نور از مکا اسمان تا پورتا شو دا غیدے نا الٹا را خطا شولا او دا غینا پس پی دا کانو بارانو شو چی کم گیر چا پیرا پاتیو دا دے خارنا بہر اوی پا کانو باندے پا بمبارے ویشتی شو یوم پاتے نشو وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَنْ ضَيْفِهِ پتاقیق سرا دے لوتیانو مطالبو کر دے لوت علیہ السلام عن ضَيْفِهِ داغد میل منو فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ پس منگا محو کرلے بے نظرم کرل استرگ داوی جبرائیل علیہ السلام پہ وزر راخ کا نظر الال فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرْ پس اسکے تاسو عذاب زما او یرول زما وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عذاب مستقر پتاقیق سر پسبا کے وقت راغے پدوی باندے عذاب نیو عذاب مستقر برقرار مقرر شوی عذاب پر آگے فذوقوا عذابی ونذر پس اسکے تاسو زما عذاب و یرول ولقد یسرنا القرآن للذکر پتحقیق سر من آسان کرد قرآن للذکر نصیحت دا پارا و یادول دا پارا فهل من مدکر پس آیشتر سوک سوچ کا ان کے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. آیات وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ فرعون او دا اغمر کرتا اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام پیغمبران لے گلی دا پیغمبران یر اورون کی فرعون و فرعونیانو تا او دارنگ معجزے اللہ پاک ورکڑوی موسیٰ علیہ السلام تنو دغ معجزے ہم نظر یار اورون کیوی
نو فرعون او داغه مرګرو موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام او د معجزو ټولو ته دروغجن ویل. اللہ پاک پخپل گرفت کی راوستن و بیا د خلاصی درک اون لگیدو. وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ پتاقیق سر راغلو فرعونیانو تا النذر یرا اورون کی جگہ موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام یا معجزات تھی. کذبوا بآیاتنا دی نسبت دا دروغ کرو بآیاتنا زمانگ نشاناتو تا کلہا ٹول نشاناتو تے نسبت دا دروغ کرو. فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر پس انی ومنگ دی لرا فأخذناهم پس منگ انی و فرعونیان لرا اخذ عزیز مقتدر پنیول داغ زبردست ذات اخذ عزیز نیول دا زبردست المقتدر چی قادر دی پہر سو دا اللہ پا گرفت کرالل. فأخذناهم پس من انی و دیلرا اخذ عزیز پنیولو دا یو زبردست ذات یعنی دا اللہ مقتدر چی قدرت والا دے بیا دا اللہ دا قابون وتی نشو طول پا بحر قلزم بانے لوکر. موجودہ کفار مکہ تا تنبیح ورکیگی چلے پخوانو قومون حالاتم وورے دل نا پخوانی قومون استاسو نا پا دیر سک کی خو تاسو اغویتا نرسے گئے. نا سنگ پخوانی قومون دا خپل کفر و سرکشے پا صدا کے تباشو نا دقا سے بتاسم تباشے. اکفارکم خیر من اولائکم آیا استاسو موجودہ کافران بہتر دی من اولائکم داغ مخینو کافرونا آیا تاسو داغوی نخے چاگوی تباشو تاسو ببت شے. ام لکم براعت فی الزبر او کستاسو دا پارا براعت تے خلاصے دے فی الزبر پا کتابونو کے ولی دا اللہ پا کتابونو کے ستاسو نجاتی لکلے دے چتاسو تبا صدا نہ ملاوی گی ستاسو تدا امن چیٹے خو ملاو نرا چتاسو ہر سمر شرارت کوئے بچ کے گئے با صدا بنوی. ام یقولون نحن جمیع منتصر ام یقولون او کدوی وائی نحن جمیع من یو جمع یو ڈلیو منتصر بدل اغشتو والا ستاسو دا جمع ستاسو دا پارٹی بدل اغشتی نشی سوئے چمن یو لوی جماعت یو اور ٹول با پشری کراشو زان بت اخلاص کرو نشی اخلاص ہو گئے کامیابی دلم نشتا. سیہضم الجمع ویولون الدبر زرد چے شکست با اخری الجمع دا دوی دا جمع دا پارٹی با شکست اخری ویولون الدبر اور دوی با شاواری تیخت بکی. بل الساعت موعدهم بلکہ قیامت دوی وقت دو وعدے لے والساعت ادھا و امر او قیامت دیر حیبت والا لے دیر لوے افت والا لے و امر او دیر تریخ لے. قیامت حیبت ناکم دے اور دیر تریخ حقیقت ہم دے. بل الساعت موعدهم بلکہ قیامت چلے وقت دا وعدے دا دوی دے
والساعت ادہا و امر، او قیامت دیر لوے ہے بتناک دے، و امر او دیر تریخ دے. ان المجرمین فی ضلال و سعر، بے شک مجرمان فی ضلال پا گمراہے کی دی، پا غلطے کی دی، و سعر او پا لیونتوب کی دی. دا سعر یو مانا لیونتوب دے، او یو مانے اور ہم دے. ادھا و امر حیبتناک، او امر چرینو دا دیر تریخت ہوئی. ہر یو سخت او تکلیف دہ شے دیتا مر او امر ویلی شی. او دا سعر دوزل دے کے استعمال شوی دے. نو دا سعر مانا دا جہنم اورم کی دی شی او لیونتوبم کی دی شی، دوارا معنی ہے دی، لیونتوب او اور. مخ کے دا قوم سمود پا ذکر کے دا غوی خپل قول دا سعر راغلے دے، اپا مانا دا لیونتوب دے. او بیا چی فی ضلال و سعر راغلے دے، نو بیا دا سعر پا مانا دا جہنم دا اور. دوارا معنی ہے کی دیشی. ان المجرمین فی ضلال و سعر، بے شک مجرمان پا گمراہے کی دی، او دا جہنم پا اور کی دی، او پا لیونتوب کی ہم دی. تکر ادوی دا خبر دا لیونتوب نا کمی ندی کہ پیغمبر تا دروغ جنوی. یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم، فکمرت چراغ کی بشدوی، فی النار پا دوزخ کے علی وجوہہم، پخپل مخونو باندے، مخون پزمک راغ کی شو روان دی. وتبویل شچ ذوقو مس سقر، او سکے تاسو مزد سقر، دا دوزخ دا اور مزے او سکے. دنیا کے دا غفلت پا نشک پاگلان و لیونیان وے، دا نشبہ علی ازجر جہنم پا اور کی ورشی. انا کل شیئن خلقناہو بقدر، بے شک من پیدا کرے کل شیئن ہر یو شے. انا بے شک من کل شیئن ہر یو شے خلقناہو بقدر، پیدا کرم دے پا اندازے سرا، بے قدر پا اندازے. دا قدر مانا اندازہ، یا یوسید دا حکمت او دا مصلحت مطابق اندازے سر جوڑول. دا پا اندازہ جوڑول او پیدا کول، دا مانا مراد کی لیشی. او قدر پا مانا دا تقدیر او میں استعمالی گی. تقدیر ازلی. مشرکین مکہ یوزل پیغمبر علیہ السلام سرا دا تقدیر پا مسئلہ کے بحث کو، تو دا آیات نازل شو. اللہ فرمائی کہ دا تمام عالم ہر یو چیز دا خپل تقدیر ازلی مطابق میں جوڑ کرے دے. پا ازل کے کیدن کے کارونا سیزونا داغوی مقدار زمانہ مکان دا طول لکلی شوی دی، دا دے طول عالم نمخ کے لکلی شوی دی. نو سچ کی گی نو دا غزور لک مطابق اس کی گی. نو دا تقدیر مسئلہ دا دا مسلمانانو قطعی عقیدہ دا جدا عرص اللہ مخ کے لکلی دی. او دا تقدیر دا مسئلے نا چکم خلق انکار کئی نو اگر کافر دی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی ہر امت کے سو خلق مجوسیان وی، مجوسیان. او دا دی امت مجوسیان اگر خلق دی چی اگر دا تقدیر نا انکار کئی نو دا انکار کون کے دا تقدیر کدی بیمار شنوی بیمار
پرسیل تپوس لے مورزا کمر شنو جنازہ کے گور کفن کے مداخلے گا جسوک دا تقدیر نے انکار کی انا کل شیء خلقناہ بے شک منگا ہر یوشے پیدا کرے بے قدر پا اندازے بانے یا دا تقدیر ازلی مطابق وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر ند امر زمن حکم زمن کار زمن الا واحدۃ کلمح بالبصر مگر یو خبر را پشانت دسترگو رپولو دسترگو پرپ کے کار کی چا اللہ حکم کی وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاءَكُمْ فتحقیق سر منگ ہلاک کری اشیاءکم ستاسو پشانتے ستاسو مرگری محلاک کری فحل من مدکر آیشتر سوک سوچ کو ان کے ستاسو پشان کافران اللہ وی طول میں نیست و نابود کری دی تباہ کری دی سوچ والشتا چتاسو با بچے عبرت حاصلولو والشتا وَكُلَّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلَّ شَيْءٍ او ہر یوشے فعلوه چدوی کڑی دے فی الزبر لکلی شوی دے عمل ناموں کی لکلی شوی دے وَكُلَّ صغیر وَكَبیر مستطر او ہر یو ورکوٹ اولوے خبرہ مستطر لکلی شوی دا لوے ورکوٹ ہر یوشے دا اللہ پا دفتر لوح محفوظ کی لکلی دی ان المتقین فی جنات و نہر بے شک متقیان بندیان فی جنات دا جنت باغنو کی دی و نہر او دا جنت پا نہرنو کی بوی فی مقعد صدق پرشتی نزید ناست کی بوی مقعد دا ناست زید بیٹک پا جنت کے صدق دا رشتیا عند ملیک مقتدر پنیز دا بادشاہ چاگا قدرت والا دے اللہ دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين